دا ووټ مقصد دی چې دې سره د قوم فیصله وشي. ووټ چې دا چې څنګه د مشرانو دا هسې د کشرانو ده. غل ته ووټ ورکو؟ غل ته ووټ ورکو؟ دا سوال خو کوی شو که نه چې مونږ ته خپل ریټرنز وښایا، اف بی آر ریټرنز وښایا چې تا لس کاله څومره ټیکس ورکړی دا ملک ته. که تا ټیکس ورکړی خو مونږ تا ته ووټ درکوو، بیا به د تا امانت هم نه وړې. چې کله زه درځي ته راغلم ډېر زر ما تاسو ته ویلي وو چې سوچ او فکر سره خپل ووټ استعمالوو، د سوچ سره چې آیا دا ملک ته به د تاسو ووټ نه ترقي راځي که نه، د ملک ته به تاسو د ووټ نه فایده راځي که نه، تاسو د کورونو کې فایده به راځي که نه. چې مو خبره راشي نو نن سبا سیاست ته چې مشره کشران ډېر تکړه دي، نن سبا خلک ورته وي چې خپل مشران وپویاوو، دا د قیامت نشانی ده. چې کومې معاشرې کې کشران مشران پویاون شروع کړي هغه ملکونه پاتې کېږي نه، هغه تباه کېږي. ځوانانو واورو، د ما په ځي کې تاسو هم ودرېدی شو دی د کوم خدمت کوی شو. ما د لاس مزدوري کړې خو ما کله خاینتوب نه ده کړی، ما کله دروغ نه دي ویلي، ما کله منافقت نه ده کړی. ما الله نه غوښتي چې الله ته مانه د خپل مخلوق کار واخلي. زه امید کوم تاسو ټولو نه چې د الیکشن پرې که ځوانان دي که مشران دي تبلیغ غوندې ټولې دروازې به ټکو ټکوو به که نه، انشاءالله زه خو هر ځای ته نشم رسېدی، خو د خلق پویون، خلکو ته خبره کول، تاسو ټولو ما سره سات رکو که نه. د کوار ته کوم مشکلات دي، کوم تکلیفونه دي، کوم بیروزګاری ده، کومه بجلی ده، کوم ګیس ده، کوم د ځکې روزګار ده، دا به څنګه ټیکیږي، دا نظام به څنګه ټیکیږي. نور چې ګیس مې درته وکړو، بجلی مې درته وکړه، اسپتال درته جوړوم، ریلوې مې درته بحاله کړله، ګرلز یونیورسټي مې درته جوړه کړله، بس یو تاسو ودونه پاتې دي چا درته وکړم؟ نور چه شی درته وکړم؟